برادران اسلام د حسین احمد کانجو صاحب او د مسعود احمد کانجو صاحب او دلته د خپلو ډېرو هغه رونو د تعزیت لپاره حاضر شویم، کوم چې د الله تعالی په فیصله باندې د الله تعالی دربار ته او د هغه در ته واپس تللي دي. مرګ یو حقیقت دی، مرګ انسان نه ختمی، صرف د ژوند یو پیریډ اختتام دی. مرګ په خپله یوه پرده ده او انسان د یو حالت نه د بل حالت ته د منتقل کېدو یوه دروازه ده. او دا د هغه خلکو عقیده ده چې کوم خلک په قیامت عقیده نه ساتي چې بس د مرګ سه انسان ختم شي. مرګ د مؤمن دپاره یو تحفه ده او مرګ جنت ته راتلو یوه دروازه ده. مرګ جنت ته او د الله تعالی د دیدار او د ملاقات یوه کړکۍ ده. زمونږ دا دنیا چې مونږ ته ښکاري دا د یو بلې دنیا سوری دی. دلته کوم نعمتونه چې تاسو خورئ دا ټول نعمتونه د هغوی یو تصویر دی. تاسو لپاره الله ژوند هم بل مقرر کړی دی او یو نه ختمېدونکی جهان هم درله بل جوړ کړی دی او د هر خپل نیک بنده لپاره د جنت اهتمام کړی دی. د جنت لفظي معنی خو باغ دی، باغونه. جنت د الله تعالی د رضا یوه نښه ده. قرآن کې الله تعالی فرمایلی دی چې په دې جنت کې به ستاسو لپاره هر هغه شی چې تاسو یې غواړئ. ولکم ما تشتهي انفسکم. سورہ واقعہ کې الله تعالی فرمایي فی صدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسکوب وفاکهة کثیرة لا مقطوعة ولا ممنوع. بیغن و بیری دی، گچه‌دار کیلي دي، اوږده سوري دي او میوې دي چې نه به تا څوک منع کوي او نه به هغه ختمېږي. نو دا دنیا زمونږ او ستاسو لپاره یو امتحان کور دی. والله رب کریم دا 1,40,000 پیغمبران د دې لپاره رالېږلي دي چې تا د دې ژوند په حقیقت پوه کړي. او خيار سړی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې هغه دی چې د خپل ژوند حقیقت وپېژنده. الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. او خيار در پکې هغه دی چې د ژوند په حقیقت پوه شو او د قیامت لپاره تیاری وکړه. دې وجې نه مونږ چې د چا په لار روان یو، نبی مهربان صلی الله علیه وسلم د هغه د ټول ژوند نچوړ دا دی، د هغه د ټول جدوجهد نچوړ دا دی چې په دې دنیا کې سخته برداشت که خو د الله رضا ولټوه چې هغه نه ختمېدونکی ژوند یې د کامیابۍ څه شي. د جنګ احد په موقع باندې حضرت انس رضی الله تعالی عنہ د میدان ته را ننوت. صحابه کرامو ته د اطلاع رسېدلې وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید شو. نو هغوی یو طرف ته وارخطا ولاړو، پریشانه ولاړو او وی چې اوس د جنګ څه فایده ده. حضرت انس بن نضر رضی الله تعالی عنہ ته تپوس وکړ چې څه مسله ده. هغه وی چې نبی مهربان صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړو، اوس د جنګ څه فایده ده. نو هغوی ټولو ته پیغام ورکړه چې موتو علی ما مات علیه رسول الله صلی الله علیه وسلم. اوس خو مړه شئ په هغه شي باندې، په کوم شي باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مړ شو. او بیا په خپله د جنګ احد میدان کې د احد غر طرف ته روان شو او خلکو ته وی چې
ما ته خو ښکاره د جنت خوشبوی محسوسېږي پکې او شهید هم شو. دا خلکو چې په دې مرګ کې ورته ژوند ښکاره کېده. علامه اقبال په خپل یو شعر کې د مسلم قیادت صفت ښوولی دی چې مسلم لیډر او مسلمان امام چاته وایي. علامه اقبال فرمایي چې تا چې د امامت په باره کې زمانه تپوس وکړو نو ستا مشر هغه دی کہ موت کے آئینے میں تجھ کو دکھا کر رخ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کر دے. کہ تا تا د مرگ په آئینه کې د همیشه ژوند تصویر وښیي او خپل محبوب درته وښیي. زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کر دے. او دا ستا لپاره دا ژوند چې ته تیرې دا نور د مشقت سره او نور د منډې او د جدوجهد سره آشنا کی. دی وجه نه زما محترم ورونو دا دنیا دارالامتحان دی او دا نن هم چې مونږ د حسین احمد کانجو صاحب ذکر کوو نو د هغه د پراپرټي ذکر کولی شو، نه د هغه د پټي ذکر کوو، نه د بینک بیلنس ذکر کوو. دا د هیڅ چا نه کېږي. دا که چا ډېره پراپرټي جوړه کړي خلک ورته دعا نه کوي چې خدایه دعا ورته وکړي ډېره زیاته پراپرټي جوړه کړې ده، یاره ډېر بینک الاونس جمع کړی ده، دعا ورته وکړي. لوی جاګیر لري ډېره دعا ورته وکړي. نه ښه عمل یې کړی خلک وایي چې ښه سړی و، نو ښه عمل یې کړی دی. ښې اخلاق یو نو دعا ورته وکړي. خیرخوا و نو دعا ورته وکړي. خادم و نو دعا ورته وکړي. مبلغ و نو دعا ورته وکړي. عاجز و نو دعا ورته وکړي. خاکسار و نو دعا ورته وکړي. په سلام کې به مخکې کېده نو دعا ورته وکړي. د یتیمانو د کونډو د غریبانانو خیال به ساته، دعا ورته وکړي. هیڅ چاته څوک دعا نه کوي په دې بنیاد چې یاره ډېر لوی بادشاه پاتې شوی دی نو ډېره دعا ورته وکړي. د عمل په بنیاد خلک یاد ساتي. دې وجه نه چې څوک دا غواړي چې د دې مرګ نه پس هم د زما نوم ژوندی پاتې شي نو د ډېر مال په ځای د ډېر ښه عمل خپل کړي. په صدو په دعاګانو کې ژوندي. ورنه دا شاه عبدالقادر جیلاني څوک پیژني؟ د چا تره و نه د چا ماما و. خلک وایي یاره الله درجې اوچتې کړي. حضرت علی حجوري څوک پیژني؟ خلک وایي الله تعالی درجې اوچتې کړي. سید مودودي دپاره په ټوله دنیا کې په هر نوستی او په هر اجتماع کې خلک دعا کوي. د چا مور او پلار نه و، خو د خلکو عقیده دا وه چې دې سړي د دین کار کړی دی. خلک وایي دعا ورته وکړي. دې وجې زما محترم ورونو دا خپل بچي هم تاسو ته به دعا نه کوي که د هغوی د صحیح تربیت نه یې کړی، هغوی دې په مونځ نه یې راوړي، هغوی دې په تلاوت نه یې عادت کړي، هغوی دې د تهجدو په مونځ کې په راپاسولو نه یې عادت کړي، هغوی ته د رزق حلال د خوړلو او د ګټلو درس نه یې ورکړی. په خدای چې بنګلې ورله جوړه کړي او دا په 1 لاک روپۍ ورله موبایل والې، دا تا په دعا کې نه یادوي. دی د سوشل میډیا نه وزګارېدی د سره نه شي. نو دا حسین احمد کانجو صاحب چې زه په سکول کې وم، په کالج کې وم، په یونیورسټۍ کې وم، بیا جماعت اسلامی کې داخل شوم. د دوی والد صاحب دوی سره زموږ مینه په دې بنیاد ده چې دی د اسلامي تحریک نیمه صدۍ خدمت کړی دی او مسلسل یې کړی دی او په دې لاره کې قدمونه چرته پرې شوي نه دي. خاکساري وه، جزیم پکې وه. د هغوی والد صاحب چې کوم الله تعالی دې وبخي، مرزا صاحب باندې مشهور و، مرزا صاحب باندې مشهور و. ټول عمر یې د جماعت اسلامی په دفتر کې د هر چا استقبال او د هر چا خدمت او یو نمونه وه د ښو اخلاقو، د ښه ډیلینګ، د ښې رویې. نو دا خبرې مونږ ته یاد دي. حسین احمد صاحب زمونږ سره په کیبینټ کې وزیر هم پاتې شوی او د هم پرې ټولو ملګرو کې دی مشر و. په حقیقت دا دی چې د صبر هم یو ښه نمونه وه، د ښې رویې هم یو ښه داستان و او
تجربه کار دومره و چې کله به موږ په یو مشوره کې بند شو نو اخرنۍ مشوره و بیا موږ د حسین احمد کانجو نه اخیسته حل دا دی چې امیر زه ومه دی امیر نو خو د هغه خبره به دومره درنه او د کاڼي کرښه وه چې هغه به موږ خپلوله نو دا د خوشحالۍ خبره دا ده چې د هغه بچي هم د هغه په لاره روان دي د بچو یې ښه تربیت کړی دی او نظریاتي خلک نه مري که مري نظریاتي خلک نه مري سید منور حسن صاحب وفات شو مونږ په خپلو لاسو باندې قبر ته کوز کو او د هغه مرګ نه پس د هغه شخصیت د هغه د شخصیت هغه مختلفې رویې عادتونه هغه د کارکون دپاره د تربیت ذریعه دي په هر بر اعظم کې خلکو د هغه لپاره دعاګانې او تعزیتي مجلسونه وکړو نو د هغه خپل څه دنیا نه وه جمع کړې زه د مرګ نه پس د هغه کمرې ته ورغلم نو 3 جوړې جامې پرتې وې او یو 2 جوړې بوټان پراته و 2 قراقور پراته و نور ټول دغه د جماعت اسلامی لټریچر پروت دا د هغه کائناتو کل کائنات په قطر کې مو په کویت کې مو په سعودي عرب کې مو په افریقا کې مو په امریکا کې مو په برطانیه کې مو په افغانستان کې مو په فلسطین کې مو په کشمیر کې خلکو ورباندې داسې جړل لکه چا چې خپل پلار مړ شوی دا د عقیدې رشته ده دا د نظریې رشته ده دا په پیسو نه قایمیږي دا بادشاهانو ته دا شی نه میلاویږي زمونږ د دیر نواب شاه جهان نوابزاده شهاب الدین خان او وفات شو زه په جنازه کې شریک وم نو غټه حجره وه په هغه کې جنازه وشوه بیا ورله مخ هم لغړ کړی و نو هغه زوی اعلان وکړی راشئ که څوک یې مخ ګورئ هېڅ څوک یې خواله نه راتله حال دا دی چې نواب په اس به ګرځېده ټوپکمار به ورسره و خلکو به د هغه په حکم باندې د هوا مرغۍ نیوې او هغه ته به یې په خدمت کې پیش کولې چې مړ شو ما ته ډېر ترس راغی هغه زوی وی چې مخ یې وګورئ چا یې مخ ته نه کتل د هغې په مقابله کې زموږ په علاقه کې یو باباجي و تنګي باباجي ورکوټې غوندې جسم و وچ کلک و په یو کمزوري غوندې کچه جومات کې ټول ژوند تېر کړی و په هغه بوډاوالي کې په عبادت کې داسې ولاړ و چې ځوان به ستړی شه او د هغه لنګي به نه ستړي کېدل چې وفات شو ما کتل سخت باران و خو د سبحان صاحب دا خلک داسې وروانو د جنازه کې د شرکت دپاره چې کوم بوډاګانو په خپو نه شو تللی نو خلکو ته ورپشا شوي و چې د باباجي په جنازه کې شرکت کوم او نن پورې د هغه مینه محبت مونږ د اسلامي جماعت کارکنان او د هغه جومات ته تللي وو نو د هغه یو تور چجوش و پکې بچی پروت و ما هغه جومات کې تقریر وکړ د افغانستان د جهاد په حق کې دی زه د خوا ورته راوغوښتم او نیمه پیاله یې چای په خپله وڅښو هغه نیمه پیاله یې بیا ما ته راکړه او زه سکول کې وم نو ما ته دا اندازه نه کېده چې دا نیمه پیاله یې چای چې ده ما له راکړه دا څومره قیمتي دی خو چې زه راووتم نو هر چا ما ته ویل یاره مبارک دې شه مبارک دې شه مبارک دې شه بابا ګورې دا چای چاله نه ورکوي او تاله یې درکړه او زه دا محسوسوم که زه د دین خبره کوم په دې کې شاید د باباجي هغه د نیمې پیاله چی هغه اثر او د هغه دعای د نیک سړي خلکو د نیک د خلکو سوری د مرګ نه پس هم هغه شان قایمي یاد یې قایمي ځکه زه عرض کوم چې دا تاسو ما مخې ته کوم خلک ناست یې ټول د 50 نه بره یې څوک د 40 نه بره یې چې کومې چپې تېرې دي هغه په تندر مه لګوئ هغه تېرې دي په هغې استغفار وکړئ خو دا را روان ژوند چې څومره پاتې دی او څومره پاتې دی تا ته هم پته نشته دا عزم وکئ چې په دې وطن کې د الله تعالی د دین د غلبې لپاره کار دا عزم وکئ چې دا خپل انفرادي ژوندم د پیغمبر علیه السلام د طریقو مطابق کو او دا ټول دنیا
د هغه په دې رڼا باندې منوره کړو. پیغمبر علیه السلام له یو سړی راغی، هغه وی چې ما نه ګناه شوې ده، څه کفاره ادا کړم؟ او ورته وی چې غلام آزاد کړه. عرض وکړه چې زه خو غریب یم، زما خو غلام نشته. بیا ورته چې 2 میاشتې روژې ونیسه. هغه ورته الله رسول ډېره راباندې ګرانه شوه، 2 میاشتې روژې. او د 80 کسانو ته بیا رزق ورکړه. هغه ورته الله رسوله وس مې نه کېږي، ګنې دا کار مې به کړی، خو ځان له غریب یم. چا د کجورې یو ټوکرې راوړه چې دا په غریبانانو تقسیم کړه. هغه وخندل، دا خدای رسوله زما نه بل غریب نشته، نو دا مې مړه نه کېږي چې چا له یې ورکړم. پیغمبر علیه السلام مسکی شو چې زه لاړ شم خپلو بچو باندې وخوره. غرض مې دا کوو چې د ګناهونو کفاره دا ده چې غلام آزاد کړي. غلام آزاد کړي. نو چې یو غلام آزادولو کې څومره ثواب دی، نو دا وخت دا ټول قوم ستا غلام دی. دی که نه دی پولیس سبحان صاحب؟ پردي قانون کې، په پردي نظام کې، په پردي قرضونو کې، د IMF او د ورلډ بینک په زولنو کې، د امریکې د ایجنټانو د ټوکرۍ د لاندې دا ټول قوم ژوند تېروي. ځکه وایم دا لوی جهاد دی چې راځئ چې دا خپل قوم د دې غلامۍ نه آزاد کړو. دا زنځیرونه یې په خپو او په لاسونو کې پراته دي، دا مات کړو. دا ټیک د جماعت کې ذکر او فکر هم ډېر لوی مرتبه لري، او د هغې نه علاوه بله لار هم نشته. خو هغه ذکر او فکر د دې لپاره دی چې په سړي کې غورځنګ پیدا کړي، په سړي کې جذبه پیدا کړي، په سړي کې د باطل د سره د ډغرې والې هغه غیرت پیدا کړي. نو کوم منځ او کوم ذکر چې په تا کې غیرت او همت او غورځنګ او د باطل سره مقابله نه پیدا کوي، هغه جذبه نه پیدا کوي. مونږ علامه اقبال ویلی دی چې تیری نماز بی سرور تیرا امام بی حضور، ایسی نماز سے گزر اور ایسی امام سے گزر. دغه مونځ هم پرېږده او دغه امام نم توبهګار شه. نو دا د سید منور حسن صاحب نه راواله تر د حسین احمد کانجو پورې دا یو خاندان د جماعت اسلامی او سیاسي پارټي نه ده، دا یو خاندان دی، دا یو نظریاتي خاندان دی. زمونږ الحق صاحب ته په لارې قصه وکړه، یو زنانه راغلی او جماعت اسلامي سره ملګرې شوې وه. نو دا لوپټه مو پټه د دې عادت نه وه، نو لټریچر هم ورکړه، بیا هغې لوپټه په سر کړه، لوپټې نه بیا بورقه په سر شوه. خو بیا یې هغه خاندان داسې و چې هغه واپس PTI ته لاړه، بېرته هغه بورقه لرې کړه، لوپټې لرې کړه. بیا یو کال پسې ما ته ټلیفون وکړو، وی ما د نوې پارټۍ والو ته ووایي PTI ته چې جماعت اسلامي او په تاسو کې دا فرق دی چې هغه یو خاندان دی او ستاسو دا پارټي ده. زه به چې په هغې کې لاړم، نو ما وایي چې د خپل پلار په مجلس کې کېناستم او د خپل وروڼو په مجلس کې کېناستم، محفوظ وم، او دا پارټي د هر قسم انګا بنګا والا بلا پکې را جمع شوي یې. نو جماعت یو تحریک دی، یو نظریاتي فلسفې او د نظریې په بنیاد باندې، او هغه خپله نه ده، هغه د پیغمبر علیه السلام هغه دین دی. دې وجې نه وروڼو زه به د دې بچو ته هم ویم، دې وروڼو ته هم ویم چې حسین احمد صاحب به کېدای شي تاسو له جایدادونه نه یې ګټلي، هغه د ټول کائنات همدغه د کلمې بیرغي، دا د اسلامي تحریک کار وی، دغه میراث راټینګ کوي. په دې کې به ستاسو د دنیا او د آخرت دواړو کامیابي وي. او زه